روح د بدن نه می وتلی ښه دی، روح د بدن نه می وتلی ښه دی، انبار په ما د خاورو سلی ښه دی، روح د بدن نه می وتلی ښه دی، انبار په ما د خاورو سلی ښه دی. ناسیه ما ته نصیحت مه کوه، مینه کې سر او مال بایللی ښه دی. زه ځان سینګار کړمه د چا د پاره، زه ځان سینګار کړمه د چا د پاره، سر مې ببر ګریوان شلیدلی ښه دی. چې په نصیب کې زما نشته یو ګل، چې په نصیب کې زما نشته یو ګل، سکړم سپرلی خزان راغلی ښه دی. او زړه د دیدن ارمان یې څله کوې، زړه د دیدن ارمان یې څله کوې، بې وفا یار دی نالیدلی ښه دی. او د دې غمجنې دنیاګۍ نه خلقه، د دې غمجنې دنیاګۍ نه خلقه، پردیسي لرې چرته تلی ښه دی.